دل مرته لیدون قدر مندو لیدون کو سلامونه اونې کې هلی زما قبول کړی یو زل بیا تاسو په دیره کې زبد الحدیث افای تاسو ته هر کله کو نن دیره پر اختیا دیره ده ول دیره ده زب تاسو ته وس ویم چې هغه څنګه یو خوشاله چې دیره ته مو منګل راغلی دی د سندرو او ټپو صحیح اتل راغلی دی من خبرې او سندرې لده ډېرې اورېدلی من خبرې او سندرې لده ډېرې اورېدلی اے کتونکو نن وار سم د غزل راغلی دی په ویاړې خېچا کې وایي دوستانو یو ځل بیا تاسو به معلومه چې څوک دی میلمه زمونږ داسې درون تکړه بهترین سندرغاړه چې نن موږ سره په دیره کې ناست دی استاد منګل دی استاد ستړي مشی په خیر راغلی درنو محترمو لیدونکو او اورېدونکو السلام علیکم کم ما او کرم شما شیر و شکر پروگرام بی پختو سندره بی غزل بی ټپې دری سندره بی او سمو چې دلاسه کیږي هغه دې ملت ته تقدیمو خدای دې په افغانستان کې او سراسری صلح راولي امین استاد خوان خو دا کو چې ډیره د مشقینه شروع شي وکنه بالکل او موږ چې استادانو شروع کړ زنه ډیر زیات خوشاله يم چې تنن موږ سفر ډیره کیه او نن ډیره کې ته قربای او موږ ستا ملمانی استاد بس سمو چې دلاسه کیږي هغه کار به سره وکړو خو د ډیرو خبرو نه به دا په سندرو شروع یار خبر نه به تیر شو رښتیا دی ویل دوستان په ویاړه چکی وای طبیبا
وسلمان بده وروافي لرشه طبيبا وسلمان بده وروافي بريت چرس کیگی پرهارا خسته اورته ژوند کدکلی د چنارا خسته ژوند کدکلی د چنارا خسته راشد رحمت باران خارا خسته اورته ژوند کدکلی د چنارا خسته ژوند کدکلی د چنارا خسته تکلی د چنارا خسته ژوند کدکلی د چنارا خسته راشد رحمت باران خارا خسته اورته ژوند کدکلی د چنارا خسته استاد دغه شعر خو دا جوړونکی به څوک دی شعر دا شعر د پیر محمد کاروان شعر دی پیر محمد کاروان لیکلی استاد منګل راته وویل بس دغه نه مو دلاسه کېده او دغه نه مو قدرت رسېده او تاسو ته وویل وای تور تو تان لتا قربان خدای دې په عمر کې نور هم برکت واچ استاد رښتیا چې دغه تیرې دیرې دې راته بیا په خپل خوږ آواز باندې را ژوندی کړی استاد توکل په خدای کوشش کوو کوشش بم کو به پس مو تعالی خبر ام لرو استاد څنګه دی خو صحیح خبر دوستانو زیو لند شانت د میتا او د مینا بعد موږ سره پاتې شي استاد منګل موږ سره ستایا دونو ستایا دونو خوز ډیر زری زری کړم ستا یادونو خوز ډیر زری زری کړم زړه مې غواړي چې تا زړه د ځان پرې کړم ستا یادونو خوز ډیر زری زری کړم زړه مې غواړي چې تا زړه د ځان پرې کړم زړه مې غواړي چې دا زړه د ځان پرې کړم
ډیوی دوت رات زلفی زلفی کیگی د ډیوی دوت رات زلفی زلفی کیگی د ډیوی دوت رات زلفی زلفی کیگی د ډیوی دوت رات زلفی زلفی کیگی لدی غم پکال کے دیوے مڑے کم زڑم غواڑی چتا زلت زان پرے کم زڑم غواڑی چتا زلت زان پرے کم ستایا دنو خوز دیر زرے زرے کم زڑم غواڑی چتا زلت زان پرے کم زل می غواړی چې دا زل کزان پریکړ سپاشی دی مجد پا کنچ کے ناستے چھ سپاشی دی مجد پا کنچ کے ناستے چھ سپاشی دی مجد پا کنچ کے ناستے چھ سپاشی دی مجد پا کنچ کے ناستے چی ما خامشی نو تکل دا مائی خانے کرم زڑمی غواڑی چی تا زڑد زان پرے کرم زڑمی غواڑی چی تا زڑد زان پرے کرم ستایا دنو خوز دیر زرے زرے کرم زڑمی غواڑی چی تا زڑد زان پرے کرم زلمی غواړی چې دا زړه د ځان پریکړم زلمی غواړی چې دا زړه د ځان نه پریکړم استاد خبرې موږ تاسو ډېرې کمې کوو کوشش کوو تاسو سندرې موږ زیاتې واورو بل به هم درنه واورو څنګه استاد ما ده په دواړو سترګو په ویاړه خېچا کې وای دوستانو شمالی جان چتو شاری کلانا بابالای سرش میری جان نا گرد مر کدی سجا فراغا ہمیشہ دستگیر بے کسانا شمال پیارا شمال بویت پیارا شمال ام گردک مویت پیارا شمال گردکی موئے چھ پاشا حوال مرگ کے شوئے تا پیارے
سر سر بابا قربان نام سر سر بابا قربان نام هرچی که خواهی دل پر جان جانم فدایت به خدا جانم فدایت هرچی که خواهی دل پر جان جانم فدایت به خدا جانم فدایت سر کشتی عاشق کشتی سر سر کشتی عاشق کشتی از خون عاشق با خدا نام نوشتی با خدا نام نوشتی از خون عاشق با خدا نام نوشتی با خدا نام نوشتی جان تقربان نظر و نظر و جان جان تقربان تا کل نظر و با خدا نظر سخی جان با خدا نظر سخی جان تا کل نظر و با خدا نظر سخی جان با خدا نظر سخی جان کشتی عاشق کشتی سر سر کشتی عاشق کشتی از خون عاشق با خدا نام نوشتی با خدا نام نوشتی از خون عاشق با خدا نام نوشتی با خدا نام نوشتی از خونی عاشق با خدا نام نوشتی با خدا نام نوشتی از خونی عاشق با خدا نام نوشتی با خدا نام نوشتی واو واو استاد ډیر زیات مننه کوم ډیر زیات خا دوستانو زو یو لنډ شانته د میتا او د مینا باد بیر تر او ګرځي استاد مونږ سره دی مونږ په دی راي کلمه و مسلمان ما منون کده قرآن ما دلو یلا بنده ما منون کده حغه ما دی خوری نا پیده ما بچه زده هوای ما زسم رکی متی ما خوبیا هم تو زخیم
Zishanda Jibrail manam Zrobte Israel manam Spirleta Israfil manam Habil manam Kabil manam Lachkarda Babil manam Etraham Diswalima Khubyaham doza Etraham Diswalima Adam manam Hawa manam Isa manam, Musa manam Manam Zabi wala manam Manam Khalil ala manam Harun manam, Karun manam Dehar daur Kanun manam Hey, Padin Muhammadi ma Khubya ham doza Zakat manam, Quran manam, Iskat manam Zuhur manam, Zabur manam, Taurat manam Hukmunad jahat manam Manam asayfe manam, Zawara mojze manam Maran manam, Chine manam Waliano silsile manam Hey, daqil na khali ma khubya ham doza Daqil na khali ma khubya ham doza Hey, daqil na khali ma khubya ham doza Gilman bavi Jannat ke Shatrawan bavi Khwake pasti Ub bavi Sharab bavi Shad bavi Hey Pakhyal ki Jannati ma Khubya ham doza Hey Pakhyal ki Jannati ma Khubya ham doza Kunanakum is Ramda Dunyanakum Setamza Pachanakum Ranamu Naglanakum De Sikriyanakum De Fikr Sautanakum
د مکر جلا نه کوم د کبر خندا نه کوم اس غم سے د چا نه کوم بس دم په مولا نه کوم اے یاران وای ولی ما خو بیا هم شه دوستانو یو ځل بیا خرغلاس درته مخ کولې ډېرې ته او داسې ډېرې ته چې خپل تاسو وکتل منګه هم ډېر زیات خوانته واغ شو تاسو به هم ډېر زیات خوانده غشتوي استاد جان دغه سره ته معلومات هم راک تاسو به دغه ډېرو کې ډېر زیات معلومات هم لرئ مخکنی ډېرې څنګه وي استاد دغه سنې ډېرې چې اوس منګه شروع کړی دا څنګه دي د غزمن اوریجنل ډېره وي مخه گایسونه او چراغونه او د شمه وي سابق چې بیا ورستاری کین په دوا شو ورپسې گایس او هغه طبيعي اوریجنل کارو او د ټکنالوژي سره هغه د سابقه ډېرو خون به خوند شوې ده ها استاد هغه ډېرې چې مخکې تاسو جوړولې مثال کور مثال به ډېره کې بټول راټول شوي د کوم سیمو سندرغاړي با یا د سیانډیوالان محمد کوم سیمو څخه ډیر زیات راتل دي ډیره کې به برخه غشته زیاتره ډیره د ننګرهار خلک راتلو د لغمان خلک په دی اخر کې د پکتیا خلک دا هغه خدا سي ډیره وي چې د هر ولایت نار سره چې استعداد د لود تاسو به شي په کې نور سره برخه غشته شوي اوسنۍ ډیره چې ته ګوري د مر څنګه د استاد ډیره ډیر خدا اوس سون په کې خدا سیستمونه په کې خدي بس سبتونه په کې خدي تاسو مشران ته راضی یاستئ د ډیرینه ولی نه یو راضی زه سندرې کوم اوس خلکو ته وایم چې نه ولا راضی نه یم ښه ډیر خو استاد چې تاسو راضی یاستئ او پم دغه راضی ته باندې استاد یو خاصه سندر را باندې بل اوري یو داستان بدر یو داستان را باندې زو استاد څخه یو پزړه پورې سندر او په ویاړه خېچا کې وای دوستانو بابا
بستا ولا بغول تقصاد غردي چار پایو پہ ساب مائے لکب چی پرنو سترگو ویدوی ہسی زپ بیدارے کے وڑے خواب چی دیخ پلو گناہنو نظر سزاوار دے ہر عذاب دا ہر عقاب سر دکھدے او عبادت ای خینشم مدام ڈوبتے گناہوں پر دریا بیم لک سوک چپ خرسور او مخیتور وی سہم ہس ترسیخ تن پورے بیاب غزا وشو کا گفتار کوم پجبائے زرحمان چی کردار نلرم کزاب گدر دغال گلے وڑے پرن تازہ وے نندے پراوی تھی سانگنا گدر دغال گلے وڑے پرن تازہ وے نندے مڈاوی تھی سانگنا پرن تازہ وے نندے مڈاوی تھی سانگنا کنڑ دسی نچار کے وڑے ماتا کنڑ دسی نچار کے وڑے زما جانا بپا کے مخوین زہل وینا وڑے سنگ نرے لکلختا وڑے نرے لک لختا وڑے مور دلندش چپتاو پروڑی نا وڑے تگو تر دغال گلے وڑے پرنتا سوئے نندی مراب دی سانگنا وڑے تگو تر دغال گلے وڑے پرنتا سوئے نندی مراب دی سانگنا وڑے کٹ
غلی غلی را شاوڑے کٹلا میں غلی غلی را شاوڑے لکا پیشو چے دے مستو کا ڈولا زنا وڑے اول میں نخوڑل گلونا وڑے اول میں نخوڑل گلونا وڑے اس پتالا بخچو کے پانے لٹو ماں تک درد غالے گلے وڑے پرنتا سوے نمدی مڈاوی دی سانگنے وڑے تک درد غالے گلے وڑے پرنتا سوے نمدی مڈاوی دی سانگنے وڑے درد غالے گلے وڑے پرنتا سوے نمدی مڈاوی دی سانگنے وا وا پاست گودر دے غاڑے گلے وڑے استاد ہم دغه تازه خدای تازه لرا داس اندر دې سونه وخت باد ویل بیا ولاکه پیګ ما چې سو وخت باد می ویل غ ورز شپې ولاکه کال راته معلومی کال معلوم نه استاد تاسو خو معلومات لری چې زوانینه تر اوسه پورې سونه سندرې بد ویل وی دې زوانینه تر اوسه پورې دته ز زوړ خکارم یار منگا ڈیر تنگ نظر ہے پیاز ماو تندار ہم دا دون تخریب کار سڑے خا استاز زوان خوئے ماشاءاللہ غاق دے زوان دے استاز غاق دے زوان دے ہم دقا سے خودے دے ترو تازہ لارا دے دقا یاران و دوستان و لبرکت بس سچے انرژی لرو سونا چیز ما سیگی کار کئی آواز میں کار کئی زددغه وطن د پاره دغه आवाज قربانی کوم من تاسو نه قربانی وزو استاد یو لنډه شانته د میته او د مینه باد من سره پاتې شي زمون استاد من سره ده به هم سلام شه دوستانو په خیر راغلی څنګه چرته معلومه ده غزل وی سندره وی داستانونه ول د استاد منګل د خلینه مو اوریدل هم دا خپل دی روا پزړه پور دی روا خدای دو کې چې استاد دې ډېرې نه ته هم خوند غشته وي بالکل بالکل زما خوند څه کوي زما مطلب دا ده چې ملت ته خوند واخلي استاد چې خوند رش نو رنگ راځي رنگ چې رش نو ځواني راځي نو بالکل به درته بوډا نه وایم کنه چې به راته غوسه نشي نو بس خبر نشته بالکل استاد خوند او رنگ لپاره استاد خلې نه موږ یو بل پزړه پورې سندره او رسنګ استاد دوستانو تشویق کوي زمنگ دے پاک خوری دخمنان دے تل بربادی وطن دے زندہ بادی وطن زمنگ دے پاک خوری دخمنان دے تل بربادی اردو دے زندہ بادی پولیس دے زندہ باد امنیت دے زندہ بادی وطن دے زندہ باد عظمت زمنگ وجود کے ولولے کبھی تورت غیرت زمنگ لا سنو کی چجی کبھی وینت عظمت زمنگ وجود کے ولولے کبھی تورت غیرت زمنگ وجود کے ولولے کبھی لگ زمنگ دی توری تا ہمیش تک من بربادی وطن دے زندہ بادی وطن دے زندہ باد وطن دے زندہ بادی وطن دے زندہ باد زمنگ دی پاک خوری دخمنان دے دل بربادی اردو دے زندہ بادی پولیس دے زندہ باد امنیت دے زندہ بادی وطن دے زندہ باد
ازم زمن لوړ دې د پامیر دې لوړ غرونو نه زار شم قربان دې افغانانو غور زنګونو نه ازم زمن لوړ دې د پامیر دې لوړ غرونو نه زار شم قربان دې اردو دې غور زنګونو نه Parangurus matchivi Parangurus matchivi de Punjab se bunyadi watan de zindabad watan de zindabad watan de zindabad urdu de zindabad da de haga chata da lewi څوک د خپل وطن سره ډیره زیاته مینه لري همداسې د استاد بالکل همدا خبره ده ډیر خوند وکړ استاد ما زه په خپل نه غواړم چې د یو هیواد په مقابل کې په سندرو کې مګر څوک چې زمنګ د ملت د مظلوم ملت او زمنګ د ورونو د امنیتی او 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 زمنګ چې د ورځې د شپې بیچارهګان زمنګ پیرو غزمه کوي او د دوی د لاسه د خلک او مونږ تبایو زم په شعر او شاعرۍ کې د دوی د خدای نه بربادي وړم ټول امين او بس دالی دی زمنګ سربازانو ته ملي اردو ته امنیت ته پولیسو ته هغه څوک چې د وطن د امنیت لپاره شپې او ورځې سبا کوي هغه ته دالی وي استاد دالی دی دوستانو کتا سو چیرته غواړي راشي زمنګ په ډیره کې برخه واخلي او کولای شي زمونږ د ډیری دروازې تاسو په وړاندې خلاص دي زمونږ د واتس اپ شمیره ده 0119915090 دا و د دې هفته پزړه پوری او خستا ډیره استاد ډیر زیات مننه کوم در څخه چراغلی چې ډیری ته او څه پیغام لري خپل هیوادوالو ته خپل مینوالو ته استاد بس خدای دې راولي دا ځلې خو په ګړبړ کې راغلی استو چې چیرته زیل پیره ګرځي او دا خدای دایره د غونډ افغانستان د خلکو لسره لري کی امين چې په امن امان کې چې لوګر تلاشو چې لغمان تلاشو چې پکتیا تلاشو په ډیرو کې سندرو کې کژون باقی وو او ان شاء الله افغانان دونه شهامت لري چې د چا پلارم دغه هیواد نشي قبضه کوي وا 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 او اخري خبره مې دا ده چې خدای دې زمنګ پمنس کې دا بے اتفاقی وری کې چې دا ترکمن د دا ازبک د دا پښتون د دا هزاره دا دا احمد د دا محمود د کنه د چا د پلا منګه چې په اتحاد وسو د چا د پلار زور پمنګ نه رزي ډیر زیات مننه کوم استاد چې راغلی الله دې خوشاله او تر تازه لر عمر کې د برکت شاو دا واخ کله ډیر په زړه پورې ډیر تر بل ډیر پورې ما عبد الحدیث صافی ته اجازه راکې تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم هر چې ته چا سي خوشاله او سوکاله اوسېږي د الله پامان